بسم الله الرحمن الرحیم. نن انتهایی اهم ټاپک، انتهایی زبردست ټاپک او انتهایی آسان ټاپک دی، انیمل ټیشوز. اول نمبر مونږ دې راځو چې ټیشوز څه ته وایي. ټیک شو. نو تاسو ته پته شته چې مطلب ستاسو کور د یوې خښتې نه یا د یو بلاک نه جوړ شوی دی؟ نه دی جوړ شوی. یعنی مطلب یوه خښته یا یو بلاک رایوځای شي نو دیوال جوړ کړي، بیا دیوالونه رایوځای شي نو کمره جوړ کړي، بیا کمرې رایوځای شي نو کور جوړ کړي. دغه شانتې خبره د ملټي سیلولر ارګانیزمز هم ده، یعنی مطلب زمونږ د جسم هم ده. صحیح شو که نه؟ مطلب دا دی چې زمونږ جسم د سنګل سیل نه دی جوړ، بلکې سیلز رایوځای شي نو هغه ټیشوز جوړ کړي، ټیشوز رایوځای شي نو هغه ارګنز جوړ کړي، ارګنز رایوځای شي نو هغه ارګن سیستم جوړ کړي، او ارګن سیستمز رایوځای شي نو هغه ارګانیزم جوړ کړي. نو یعنی مطلب دا دی چې سیلز راوځي شي هغه ټیشوز جوړ کړي. نو د دې مطلب دا شو چې ا ګروپ اف سیلز از کالډ ټیشوز. خو یاد ساتئ ا ګروپ اف سیلز هغه ګروپ اف سیلز چې هغه یو خاص کار کوي، یعنی مطلب یو قسم کار کوي. که اوس زه یو سیل د خپې نه راواخلم، یو د سر نه راواخلم، یو د سترګې نه راواخلم، یو د لاس نه راواخلم، یو د ژبې نه راواخلم، نو دا به هم زموږ سره ا ګروپ اف سیلز وي. خو چونکې دا خاص کار نه کوي، په دې وجه باندې دې ته زه ټیشو نه وایم. چې کله زه ګروپ اف سیلز راواخلم د زړه نه نو دا ټیشو دی، کله زه ګروپ اف سیلز د سترګې نه راواخلم نو دې ته بیا موږ ټیشو وایو، ځکه چې دا به زموږ سره یو قسم کار کوي. ټیک شو که نه؟ زموږ په جسم کې څلور مین قسمونه دي د ټیشوز. اولنی نمبر دی زموږ سره اپیثیلیل ټیشوز، بیا دی کنیکټیو ټیشوز، مسکولر ټیشوز او نروس ټیشوز. ټیک شو. اولنی نمبر چې کوم موږ راځو اپیثیلیل ټیشوز لا، نو اپیثیلیل ټیشوز زموږ سره کاورینګ اند لاینینګ ټیشوز دي، یعنی مطلب دا دی چې دا باډي کور کوي. ټیک شو که نه؟ زمونږ سکین دی، نو زمونږ سکین چې کوم دی زمونږ باډي کور کړې ده. دلته تاسو دې ډایګرام ته کتلی شئ، یعنی مطلب د دې ځای نه راواخله داسې دا چې کوم دی نو زمونږ سکین چړاو شوي ده که نه داسې. ټیک شو. آل اوور د باډي چې کوم زمونږ څومره هم سکین ده نو دا سکین چې کوم دی نو دا څه شی دی؟ دا اپیثیلیل ټیشوز دی. ټیک شو. یعنی د سکین زمونږ سره بیا دوه حصې دي مینلی، یو ته چې کوم دی اپیډرمس وایي د ټولو نه د پاسه حصه، او یو ته ډرمس وایي. نو خاص کار د اپیډرمس چې کوم دی نو دا زمونږ سره څه شی دی؟ دا زمونږ سره اپیثیلیل ټیشوز دی. ټیک شو که نه؟ د دې نه علاوه لاینینګ څه ته وایي؟ یعنی مطلب چې د دننه طرف نه داسې لیو کې. صحیح ده که نه؟ د دې مثال به زه داسې تاسو له داسې درکړم چې مثلب که یوه کمره ده نو دا د بهر نه ته پلستر کې نو دا کاورینګ شو، او چې د دننه نه پلستر کې نو دا لاینینګ شو. ټیک شو که نه؟ دې ځای ته وګورئ نو دا که ته د بهر نه چې کوم دی نو داسې پې لیر چړاو کې نو دا کاورینګ شو، او که د دننه نه چې کوم دی پکې لیر چړاو کې نو دا څه شو؟ لاینینګ شو. بیا ټیک شو. زمونږ په جسم کې چې کوم کیویټیز دي، کم خالی ځایونه دي، نو هغه دې لاین کړي دي، د دننه طرف نه چې کوم دی یو قسم له پلستر کړي دي. د دې ځای پورې چې دا څومره ځای دی دې ته توراسیک کیویټي وایي، یعنی مطلب زمونږ دا ځای خالی دی دننه. ټیک شو که نه؟ دا دننه خالی وي دې ته توراسیک کیویټي وایي. نو دا توراسیک کیویټي فردر چې کوم دی نو بیا زمونږ سره په کیویټیز کې ډیوایډ شوي ده، پلیورل کیویټیز چې دلته لنګز موجود وي، د دې لاینینګ شوی وي. ټیک شو. د اپیثیلیل ټیشوز نه څنګه؟ لکه ګوره دې لنګز ته نږدې دا دیوال دی لنګز، دا هم چې کوم دی داسې پلستر شوی وي. صحیح ده که نه؟ چار چاپېره دغه شانتې دا پلستر شوی وي. صحیح شو. او دا چې کوم ځای کې دا لنګ موجود دی نو دغه ځای هم پلستر شوی وي داسې، لکه دا بهرنی یې دې خوا وګورئ، دا چې کوم دا دیوال دی د کیویټي ده، په دې کوم ځای کې چې موجود دی دا هم داسې پلستر شوی وي. ټیک شو. داسې صحیح ده. دغه شانتې مطلب دې طرف ته هم زموږ سره چې کوم دی دا دیوالونه هم پلستر شوي دي د کیویټي ده، او دا چې کوم د لنګز د دیوالونه دي نو دا هم زموږ سره داسې پلستر شوي وي. ټیک شو. نو دا کیویټي نه ده، د دې دوه ممبرینز په منځ کې دې ته موږ څه وایو؟ څه دې ته موږ پلیورل کیویټي وایو. ټیک شو که نه؟ په دې ځای کې زموږ زړه پریزنټ وي، نو مثال طور دا چې کوم دی نو هارټ شو، زړه شو داسې. صحیح شو. او تاسو ته پته ده د زړه چې کوم دی څلور چیمبرز وي، دوه آریکلز او دوه وینټریکلز. نو دا چې کوم کیویټي ده نو دا داسې لاین شوي وي. ټیک شو. دا په اپیثیلیل ټیشوز باندې لاین شوي وي داسې، او دغه شانتې چې کوم دی نو د زړه ته نږدې هم زموږ سره چې کوم دی داسې لیر تاو شوی وي. صحیح شو. آرټریز، وینز، کیپیلریز او د هارټ چې کوم چیمبرز دي دا ټول زموږ سره چې کوم دی هم په اپیثیلیل ټیشوز باندې دننه لاین شوی وي. د دې ډایفرام نه لاندې چې بیا دا کوم کیویټي دلته موجود وي دې ته څه وایي؟ ابډامینل کیویټي ورته وایي. نو په دې ابډامینل کیویټي کې داسې زموږ سره چې کوم دی ممبرین تللی وي داسې. ټیک شو. داسې چې کوم دی زموږ سره دې ممبرین ته پیریټونیم وایي. دا چې کوم ارګنز پکې موجود دي دلته نو دا هم داسې لاین کړي دي. ټیک شو. داسې دا معده ده، او دا زموږ سره انټسټاین کولمې. صحیح شو. او دې کیویټي ته موږ څه وایو؟ اوسه دې خالي ځای ته دې ته موږ څه وایو؟ پیریټونیل کیویټي ورته وایو، ځکه چې یو خوا بل خوا ته پیریټونیم موجود دی، او دا پیریټونیم دا لیر اصل کې څه شی دی؟ دا هم اپیثیلیل ټیشوز نه جوړ دی. باډي ټیوبز چې هغه د ایکسټرنل انوایرمنټ سره مطلب کمیونیکیشن کوي، هغه هم د اپیثیلیل ټیشوز باندې لاین شوي دي، پلستر یې شوی دی. لکه مطلب زمونږ چې کوم ریسپیریټري سیستم دی که نه، موږ چې ساه اخلو لکه پوزه، ټرکیا، برانکای، لولای، دا دننه چې کوم دی نو هم د اپیثیلیل ټیشوز نه لاین شوي دي. ډایجسټیو سیستم دی، یعنی مطلب خوله شوه، اسوفیګس شو، معده شوه، سمال انټسټاین، لارج انټسټاین. مطلب دا دی چې دلته دننه هم زموږ سره چې کوم دی اپیثیلیل ټیشوز موجود دي. ټیک شو. داسې نو مطلب دا چې کوم زموږ سره باډي ټیوبز دي
چې کوم د ایکسټرنل انوایرنمنت سره مطلب دغه کوي زموږ سره کمیونیکیشن کوي یا ایکسچینج کوي د سیزونو نو دا دننه هم زموږ سره د اپیثیلیل ټیشوز نه لاینډ شوي دي. یوروجینیټل سیستم هم کېدلی شي، یعنی مطلب زموږ چې کوم میتیازي کوو کنه نفران هم دننه زموږ سره د اپیثیلیل ټیشوز نه لاینډ شوي دي. موږ د ګردو نه یوریټرز وتی دي، یورینری بلیډر مثانه چې کوم د یوریترا چې کوم وتی د هغې کې هم د ریپروډکټیو سیستم واخلي، یعنی مطلب واس ډیفرنس وغیره چې کوم دی نو دغه هم زموږ سره لاینډ شوي وي. که د فیمیل ریپروډکټیو سیستم واخلي په هغې کې چې کوم هغه فلیپین ټیوبز وغیره دي دغه هم زموږ سره د اپیثیلیوم باندې لاینډ شوي وي. ټیک شو. اپیثیلیل ټیشوز څه دي؟ کاورینګ اینډ لاینینګ. ټیک شو. دینه بعد مطلب دا زموږ سره باونډریز جوړوي. باونډریز څه ته وایي؟ ګورئ دا بهر چې کوم انوایرمنټ دی دا هوا والا انوایرمنټ دی کنه، او زما جسم چې کوم دی دننه دا بل انوایرمنټ دی. نو د دې بهر انوایرمنټ او زما چې کوم دننه انوایرمنٹ د دې په منځ کې باونډري څه شی دی؟ سکین ده کنه، او دا سکین اپیثیلیل ټیشوز دي. یعنی مطلب د باونډریز جوړ کړي دي. ګلینډز هم د دې نه جوړ شوي وي چې هغه انډوکراین ګلینډز دي او که اکزوکراین ګلینډز دي. انډوکراین ګلینډز هغه ته وایي چې هغه ډایرکټ بلډ ته خپل سیکریشن کوي، او اکزوکراین ګلینډ هغه ته وایي چې هغه ډاکټس ته یعنی مطلب نالو ته خپل اکسکریشن کوي چې په کوم ځای کې موجود دي د هغې مطابق فنکشنز دي. لکه مثال تور پروټیکشن، نو زموږ سکین چې کوم دی نو موږ له پروټیکشن راکوي کنه، موږ د وایرس بیکټیریا دغه شانتي د تیز هوا د تیز نور د یخنۍ ګرمۍ د دې نه چې کوم دی څه لږ ډېر مونږه بچ کوي. صحیح شو. پروټیکشن رال راکوي. دغه شانتي سیکریشن دی، نو مطلب که تاسو راشئ دلته د معدې چې دا کوم دیوالونه دي یا د سمال انټسټاین چې دا کوم دیوالونه دي نو دا څه چل کوي؟ سیکریشن کوي. دا چې کوم دی نو سیزونه د ډایجیشن دپاره خارجوي دې ځایونو ته، خالي ځایونو ته، نو دا سیکریشن کوي. دغه شانتي ابزارپشن یعنی مطلب سیزونه جذب کول. نو په معده کې خو لږ لږ ابزارپشن کېږي، خو چې کوم سمال انټسټاین دی نو په دې کې سیزونه واپس ابزارب کېږي زموږ چې کوم دی بلډ ته شاملېږي. نو دغه هم د دې کار دی. دې نه علاوه فلټریشن یعنی مطلب که مونږ نفران واخلو، په نفران کې چې کوم زموږ سره هغه ګلومرولس وي، په هغه ګلومرولس کې زموږ سره چې کوم انتهایی نری رګونه دي کیپیلریز دي نو هغې کې زموږ سره فلټریشن کېږي. صحیح ده که نه؟ یورین فارمیشن چې کله کېږي میتیازي چې جوړېږي نو هلته فلټریشن کوي زموږ سره دا اپیثیلیل ټیشوز. دغه شانتي که سنسیشن مونږ واخلو یعنی مطلب زموږ چې کوم پوزه ده نو دلته اپیثیلیل ټیشوز دي که نه، او د دغه اپیثیلیل ټیشوز کې زموږ سره چې کوم دی نو نیورانز لګېدلي دي. دغه نیورانز په ذریعه باندې موږ سنسیشن کولی شو چې دا ښه بوی دی او که خراب بوی دی. صحیح شو که نه؟ مطلب سمیل چې کوم دی ډیټیکټ کولی شو. صحیح ده. ایپي څه ته وایي؟ د پاسه. ایپي څه ته وایي؟ د پاسه. نو یعنی مطلب دا دی چې که فرض کړه ته دا کمره د بهر نه پلستر کې نو هم تا پې د پاسه پلستر وکړو که نه، په بلاک یا په خښته باندې نو دا د پاسه شو، او که ته د دننه نه پلستر کې نو دا هم تا په بلاک یا په خښته باندې د پاسه پلستر وکړو نو بیا هم د پاسه خبره شوه. نو دغه شانتي که بهر زموږ سره دا سکین دی نو دا هم ایپي دی د پاسه، او که دننه کوم ټیوبز زموږ په جسم کې چې کوم دی لاینډ شوي دي پلستر یې دننه شوی دی نو دا هم یو قسم د پاسه دی. یعنی مطلب په نوره غوښه باندې د پاسه چې کوم دی دا لیر چړاو شوی وي. نو د ایپي نه چې کوم دی تاسو مطلب اخیستی شئ د پاسه، دا زموږ سره د پاسه موجود وي دا ټیشوز. دې نه علاوه زموږ سره کنیکټیو ټیشوز دي. نو سی فار کنیکشن. صحیح شو که نه؟ یعنی مطلب دا چې کوم دی زموږ باډي یې کنیکټ کړي وي د یو بل سره. د باډي چې کوم مختلف قسم حصې دي نو هغه د یو بل سره کنیکټ وي په کنیکټیو ټیشوز باندې. نو کنیکټ باډي پارټس او مختلف پارټس د یو بل سره په کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې کنیکټ وي. آلسو سپورټ اینډ پروټیکټ باډي پارټس، دا چې کوم دی زموږ جسم ته سپورټ راکوي. لکه زموږ په جسم کې هډوکي دي نو دا زموږ سره کنیکټیو ټیشوز زموږ ته سپورټ راکړی دی، یو خاص قسم ډانچه راکړې ده. او پروټیکټ یعنی مطلب موږ له پروټیکشن لکه زموږ دماغ چې کوم دی دا په هډوکو کې پروټیکټ شوي دي کنه، نو مطلب پروټیکشن شو، حفاظت را لري زموږ دماغ له. دغه شانتي مطلب که موږ د دې اگزامپلز لراشو نو اډوکې بون، اډوکې، کارټیلیج، کرچې او ټینډنز او لیګمنټس دا خاص قسم پټي دي. نو ټینډنز چې کوم دی نو دا زموږ سره څه چل کوي؟ لکه ګوره دا زموږ سره دوه اډوکې دي، دا کنیکټیو ټیشوز دي، دا خو په خپله بون کنیکټیو ټیشو دی. صحیح شو که نه؟ د دې اډوکې په دې اخیره حصه کې چې کوم دی زموږ سره څه موجود وي؟ په اخیره حصه کې یو لږ کارټیلیج موجود وي، کرچه موجود وي. دغه چې کوم دی هم زموږ سره کنیکټیو ټیشوز دي. او د دې نه علاوه چې کوم دا اډوکې د یو بل سره کنیکټډ وي نو دا مونږه که تاسو خیال کړی وي ایچ بی ایل حبیب بینک، ای بی ایل الایډ بینک، دغه شانتي زه تاسو ته یو فارموله لیکم بی بی ایل. ټیک شو که؟ نو بی بی ایل نه مطلب دا دی چې بون او بون د یو بل سره د لیګمنټ په ذریعه باندې اټیچ وي. یعنی مطلب دا دی چې په دې ځای کې زه دا ووایم چې یاره دا اډوکې او دا بل اډوکې د یو بل سره په پټو باندې اټیچ دي، دې پټو ته به زه څه وایم؟ لیګمنټس به ورته وایم، بی بی ایل. نو دا هم کنیکټیو ټیشوز دي، لیګمنټس. دې نه علاوه چې کوم دی ټینډنز، نو ټینډنز چې کوم دی زموږ دا غوښه خو د اډوکو نه بیله نه ده که نه. مثال طور په دې اډوکې باندې د پاسه چې کوم دی نو غوښه چړاو شوې ده داسې، دا چې کوم دی غوښه واخله داسې. ټیک شو؟ نو دا غوښه ډایرکټ چې کوم دی د اډوکې سره نه وي اټیچ، بلکې په دې ځای کې چې کوم دی زموږ سره یو پټه چې کوم دی اټیچ وي د هغې په ذریعه باندې دا غوښه د دې اډوکې سره اټیچ وي. نو دا پټه چې کوم ده دا کوم چې غوښه او اډوکې د یو بل سره ملاوي دې ته څه وایي؟ ټینډنز ورته وایي. ټیک شو؟ نو ټینډنز چې کوم دی زموږ سره دا ټینډنز دي. ټیک شو که نه؟ او دا ریډ کلر کې چې کوم دی نو دا زموږ سره څه دي؟ لیګمنټس دي. ټیک شو؟ نو د لیګمنټس په ذریعه باندې اډوکې د یو بل سره اټیچ وي او د ټینډنز په ذریعه باندې چې کوم دی زموږ سره غوښه او اډوکې د یو بل سره اټیچ وي. صحیح ده؟ نو دا کنیکټیو ټیشو دي. د دې نه علاوه بلډ چې کوم دی دا هم زموږ سره کنیکټیو ټیشو دی. لکه ګورئ دا زموږ سره ریډ بلډ سیلز شول، دا زموږ سره وایټ بلډ سیلز شول، دا پلیټلیټس شول، او دلته پکې زموږ سره چې کوم دی پلازما اوبه پکې هم موجود وي. نو دا هم کنیکټیو ټیشو دي ځکه چې دا هم زموږ باډي د یو بل سره کنیکټ کوي.
یعنی مطلب زمونږ زړه چې کوم دی زمونږ ټول جسم ته بلډ چې کوم دی نو لیږي کنه زمونږ خپې ته زمونږ سر ته زمونږ لاسونو ته نو ټوله باډي د یو بل سره کنیکټ وي. دغه شانتي اډوکي هم زمونږ د باډي په هر پارت کې چې کوم دی موجود دی زمونږ باډي د یو بل سره کنیکټ کړي ده. ټیک شو. نو ځکه دې ته کنیکټیو ټیشوز وایي چې د دې په ذریعه باندې زمونږ باډي د یو بل سره کنیکټ وي باډي پارټس. صحیح ده. دینه بعد زمونږ سره راځي مسکولر ټیشوز. نو مسکولر ټیشوز ام فار موومنت یعنی مطلب دا مونږ چې څومره موومنت کوو نو دا د څه په ذریعه باندې کوو د مسلز په ذریعه باندې کوو. نو دا موومنت ځکه چې دا کنټریکشن اینډ ریلیکسیشن کوي. کنټریکشن څه ته وایي راغونډېدلو ته دا وخت راغونډه شوه. ریلیکسیشن دا چې کوم دی واپس داسې شوله. نو مطلب زمونږ دا اډوکي ګوره دی خو نه راځي دا د مسلز چې کوم دی کنټریکشن دا اډوکي د ځان سره دی خو راوړي. ټیک شو. نو د کنټریکشن او ریلیکسیشن په ذریعه باندې زمونږ باډي چې کوم دی موومنت کوي. موومنت مونږ دی ته وایو یعنی مطلب د باډي پارټس معمولی خوځېدل دې ته څه وایي موومنت وایي. خو که زه ځای بدل کړم د یو ځای نه بل ځای ته لاړ شم دې ته بیا لوکوموشن وایي. نو یعنی مطلب که موومنت دی او که لوکوموشن دی نو دا زموږ سره د څه په ذریعه باندې دی د مسکولر ټیشوز په ذریعه باندې دی. د دې مسلز بیا زموږ سره چې کوم دی مختلف قسمونه دي. صحیح شو که لکه مطلب مسلز خو غوښه ده که نه نو د غوښې بیا زموږ سره قسمونه دي. څه چې کوم دی هغې کې سکلیټل مسلز دي کوم چې سکلیټن ته اټیچ دي اډوکو ته اټیچ دي نو دې ته موږ سکلیټل مسلز وایو. دا زموږ سره سکلیټل مسلز شول. او بل دی زموږ سره سموث مسلز. سموث مسلز هغې ته وایي چې یعنی مطلب هغې نه انټرنل ارګنز جوړ شوي وي لکه معده شوه کولمې شوې رګونه شول نو دا چې کوم دی زموږ سره د سموث مسلز نه جوړ وي. دا چې کوم دی زموږ سره سموث مسلز دي. او کارډیک مسلز کارډ لفظ چې کله راشي مطلب د زړه سره ریلیټډ خبره ده. نو کارډیک مسلز چې کوم دی د دې نه زړه جوړ وي دا هم غوښه ده. صحیح شو. اوس سکلیټل مسل زمونږ په کنټرول کې وي. زه غواړم چې لاس دې خوا راوړم راوړلی شم. زه غواړم چې اخوا یو سم نه بوتلی شم. خو چې کوم زمونږ سره سموث مسلز دي نو دا زمونږ په کنټرول کې نه وي. که زه خوراک وکړم او زه ورته ووایم چې یاره ته 2 غنټې پس ډایجېشن شروع کړه نو دا زما نه مني په خپله چې کوم دی بس ډایجېشن شروع کوي. نو سموث مسلز د چا نه مني. دغه شانتې چې کوم کارډیک مسلز دي نو که زه زړه ته ډېر ووایم چې مه درځېږه خو هغه درځېږي. صحیح شو. نو مطلب دا دی چې دا زمونږ سره هم انوالنټري دي دا هم انوالنټري دي یعنی مطلب زمونږ په اختیار کې نه دي. او چې کوم سکلیټل مسلز دي نو دا والنټري دي دا زمونږ په اختیار کې وي. صحیح شو. دغه شانتي زمونږ سره چې کوم دی نروس ټیشوز. نو نروس ټیشوز ان فار نیټورک زمونږ په جسم کې یو نیټورک خور شوی دی د نیورانز. صحیح شو. او د هغې په ذریعه باندې چې کوم دی میسیجونه ځي راځي او زمونږ باډي چې کوم دی نو کوارډینیټډ وي یعنی مطلب د یو بل نه خبر وي او باډي چې کوم دی نو ټیک ټاک کارونه کوي. صحیح شو. ځکه چې مطلب نروس ټیشوز کنټرول اینډ کمیونیکیشن کوي. زمونږ باډي چې څومره کنټرول ده نو دا د دماغ په وجه باندې کنټرول ده او دماغ څه دي د نروس ټیشوز دي. دغه شانتي چې کوم کمیونیکیشن دی یعنی مطلب که زه خپه وغواړم چې زه راوچته کړم نو میسج به ورته ځي د نروس ټیشوز په ذریعه باندې د نیورانز په ذریعه باندې نو خپه به راوچتېږي یعنی مطلب کمیونیکیشن رابطه. صحیح شو. دغه شانتي که زه هارت آبجیکټ له لاس یو سم یعنی مطلب ګرمې چولې له لاس یو سم ماته پته نه وي د شپې. صحیح ده که نه. زه چې کوم دی نو چولې ته لاس یو سم او هغې باندې لږ ټایم مخکې سالن مالن ګرم شوی وي کنه نو زه به اکدم لاس را دی خوا کما. دا ولي دا د نروس ټیشوز په ذریعه باندې دا د نیورانز په ذریعه باندې. صحیح شو کنه. یعنی مطلب د نروس ټیشوز په ذریعه باندې زما د لاس را دی خوا کو او زه د نقصان نه بچ شوم. صحیح شو. دا څه چل کوي ریسیوز انفارمیشن. دا انفارمیشن ریسیو کوي لکه مطلب ما ګرم سیز له لاس ورو نو دا یې ریسیو کو انفارمیشن چې یاره دا سیز خو ګرم دی. د دې نه بعد سند میسیجز نو کنټرول باډي اکټیویټیز نو زما د لاس اکټیویټي کنټرول شي چې لاس را دی خوا کا ونه سوځي. صحیح شو. د دې چې کوم اگزامپلز دي نو هغه برین دی سپاینل کارډ دی او نروز دي. نو دا چې کوم دی زموږ سره برین دی دا سپاینل کارډ دی او د دې نه علاوه زموږ سره چې کوم دی نو نروز هم داسې وتی وي هغه په ټول جسم کې خواره شوي وي. ټیک شو. نو دا زموږ سره نروز دي. نو ساده خبره ده ایپی څه ته وایي د پاسه څومره چې مطلب لیرینګ شوی دی سپلستر شوی دی که هغه د بهر نه دی او که د ننه دی نو دا زموږ سره د څه نه شوی دی د اپیتیلیل ټیشوز نه شوی دی. سی فار کنیکشن یعنی مطلب زموږ باډي د یو بل سره کنیکټ ده. ټیک شو کنه. د څه په ذریعه باندې د کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې. ام فار موومنت زمونږ چې څومره موومنت دی نو دا د څه په ذریعه باندې دی د مسکولر ټیشوز په ذریعه باندې دی. ان فار نیټورک زمونږ په جسم کې نیټورک خور شوی دی د نیورانز او دا زمونږ جسم کنټرول کوي نو دا نروس ټیشوز په ذریعه باندې وي. ټیک شو. ان شاء الله ډیټیل به د هر یو وایو. اپیتیلیل ټیشوز به ځان له وایو کنیکټیو ټیشوز به ځان له وایو مسکولر ټیشوز ځان له او نروس ټیشوز به ځان له وایو. ټیک شو.